د یونې په هنري شیبو کې په ملګرو ملتونو کې د موسیقي فستیوال، په بریتانیا کې پر دیوالونو رسامي، د اوسکار جایزې لپاره نوماند فلمونه او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. په ملګرو ملتونو کې د جاپان استازي هر میاشت یو غونډه یا کنفرانس جوړوي چې په کې د هنر په مرسته نړیوالو مهمو پیښو ته د خلکو پام وراړوي او په اړه یې عامه پوهاوی خپروي. د دې میاشتې موضوع کډوال او هغه ناخوالې چې پر دوی تیریږي وه. د غونډې په پای کې جاپاني ګیتار غږونکی میاوي او افغانه کډواله سندرغاړې سونیتا علیزاده په ګډه یوه سندره ګډونوال ته واوروله. میاوي په خپل موزیک کې هغه احساس بیانوه کله چې د په لبنان کې د سوریې له کډوالو سره په کتو کې موندلی و. هغه مهال چې دوی دا سندره ویله، په نیویارک کې جاپاني هنرمند او رسام اوتامارو پر پرده هغه پیغامونه خپرول چې لبنان کې میشتو سوریایي کډوالو ماشومانو ورته ورکړي و. بریتانیا میشته گانایل اصله هنرمند نیکوی دریف دسانی د لندن په ختیز کې پر دیوالونو د خپلو رسامیو وروستۍ برخې بشپړوي. د ده موخه دا ده چې په بریتانیا کې د کډوالو د ونډې یو مثبت اړخ خلکو ته وړاندې کړي او په داسې وخت کې دا کار کوي چې د خلکو ذهنونو کې د دوی په اړه ډېرې منفي مفکورې شته. تیر کال یې د لندن په بېلابېلو سیمو کې د ښځو د ځواکمنولو تر سرلیک لاندې پر دیوالونو رسامۍ وکړې، خو سږ کال غواړي چې د بېلابېلو توکمونو ترمنځ د یووالي او د دوی ونډه په سیمه کې ولمانځي. دا وویل چې له اروپایي ټولنې د بریتانیا د راوتلو په شان نورو پیښو ته په کتنه دی دې ته وهڅولو چې د انسانانو د ژوند او په ټولنه کې او د لندن د ښار د بڼې په بدلولو کې د هغوی د ونډې کیسه وکړي. د 43 کلن دریف رسامۍ د نړۍ لروبر د ډیرو ښارونو پر دیوالونو شته. تیره اونۍ د اوسکار جایزې لپاره د نوماندو فلمونو اعلان وشو. د بهرنیو ژبو فلمونو کټګورۍ کې د چیلي، لبنان، سویدن او هنګري هیوادونو فلمونه به د تر ټولو غوره فلم جایزې لپاره یو بل سره سیالي کوي. فانتاستیک وومن چې د یوې جنسیت بدلې د ناخوالو کیسې کوي چې د ژوند د ملګري د مړینې وروسته پرې تېرې شوي. د انسلت لبناني سیاسي ډرامه ده چې په هیواد کې د کړکیچونو د پیل په اړه ده. لولس بیا د یوې روسۍ کورنۍ کیسه ده چې ځوان زوی ورک دی. د بادی انسول هنګري فلم دی چې د دوو مینانو د مینې کیسه ده او والله مخې د جرمني په فلم فستیوال کې جایزه ګټلې. له سویډنه بیا د سکوایر په نوم فلم دی چې په فرانسه کې د کانز فلم فستیوال کې جایزه ګټلې. ځینې داسې نامتو فلمونه هم و چې نورې ګڼ شمېر جایزې ګټلې وې، خو دې جایزې ته نومان نه شول. د جایزې ګټونکی فلم به د مارچ په 4 د کالیفورنیا په لاس انجلس کې اعلان شي. او د دې اونۍ پښتو چاپ شوی کتاب د بی پیلوټ په نوم د هوایي جګړې نادره کیسې د یوه پیلوټ له خولې دي چې مټ مارټن او چارلس ساسر یې لیکوالان دي او بسم الله پښتون مل پښتو ژبې ته ژباړلی. دا کتاب په کابل کې د دانش خپرندوی ټولنې چاپ کړی او د دې ټولنې په وینا دغه کتاب چې د بی پیلوټ الوتکو د کنټرولونکي لخوا په انګلیسي ژبه لیکل شوی پکې په افغانستان او عراق کې خپلې عملي تجربې او ماموریتونه بیان کړي.